شورو کوم پنوم ته الله چې بخون کې مهربانه دي نذ قسم خرم پر ورځ د قیامت باندې او نذ قسم خرم په هغه نفس باندې چې سړی ملامت کوي آیا انسان دا خیال کوي چې مونږ با داغه هډو کې راځم نکړې شو ولینا مو خو داغه د دا غوتو د هر بند پر ټک ټک جوړولو باندې قادر یو او انسان غواړي دا چې آئنده دي هم بدملي کوي apos kawi akhir kalba razi haga da qiyamah roz biya chi kala stargi ubrixi auspong mai to rashi aw nuwar auspong mai yow zik rashi pa da waqt ki ba insan uai charta wa taxtam har giz na hal tab hizz da pana nawi پدغه ورزبه خاص وم استاد رب مختا ودری دلوی پدغه ورزبه انسان ته خپل وړاندې ورست ټول عملونه او هو دلی شي بلکه انسان خپل ځان په خپل خپه جني کو هر سمرا عذرونه پېښ کړی اے نبی صلی الله علیه وسلم د دې وهی د زرزر یادول د پارا خپل جبا مخ وزوا د دې دریادول او تاتل وستل زموږ ذمہ ده نو چې کلمونګه د لولو نو په هغه وخت کې ته د دې قرط په غور سره اورا او بیا د دې مطلب خودل هم زمونږه ذمہ ده هرگز نه اصل خبره دادا چې تاسو د زر حاصلیدونکو سیس یعنی دنیا سره منلره او اخرت پرېږده په دغه ورځ به ثم خونت اعزوی د خپل رب طرف توبګوري او سمخنبا غمګینوی او په دې بوهوی چې دا غوی سرهبا شخص سلوکیږي هرګز نا کله چې ساحل تخت اورسي او او ویل شي چې چرته دم اچون کېښتا او سړې په هشي چې دا د دنیا نا ته جدا کې دو وخت او پنده د پنده سره یوځي شي د غفرز بوي ستاره په دورت للو وهغه نه د اختیاو منل او نه منځکړو بلکې دروغه وګڼل او واپس شو بیا په غرور سره د خپل کور والو طرف ته روان شو دا طریقه هم ستاده لپاره مناسب ده او هم ستاسو سره خای او دا طریقه هم ستاده لپاره مناسب ده او هم ستاسو سره خای آیا انسان دا خیال کوي چې هغه بګینی هڅې بے مطلب پر خودی شي آیا هغه د معمولی او بو یو نطفه نو چې هغه د مور خېټه ورسېول کیږي بیا هغه د ویني وټو ټشوه بیا الله داغه بدن جوړ کړو او داغه اندامونه برابر کړل بیا داغینا نر او ښځه دوه قسمونه جوړ کړل آیا هغه پدی باندي قادر نه دی چې مړي بیا را ژوندې کړي